على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. دنن ورزي درس موجود زمنگا رمضان المبارك كي دپیشمنی آداب. رمضان المبارك او دروجي خکل او بهترین عبادت اغه د پښمنۍ نه شروع کیږي، نو د هغه ادب باید او پیژنو، د هغه شرعي طریقه او پیژنو، او د هغه د پاره باید هغه عمل وکړو. ابتدا کې رمضان المبارک په دریو کیفیتونو باندې، په دریو طریقو مراحلو باندې پرس کړی شوی و. اول چې کله رمضان المبارک فرض شو، نو په هغه وخت کې انسان ته اختیار و که روژه نیسي او که فدیه ورکوي. الله رب العالمین دا آیت نازل کړی و: علی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین. بیا دغه حکم منسوخ کړی شو او دا فرض کړی شو چې څوک رمضان المبارک میاشت ته داخل شو، دا به ضرور روژه نیسي. فمن شهد منکم الشهر فلیصم. دویم اغه داو کیفیت او طریقه داوا، رمضان المبارک کې با انسان به روژه نیوله، او چې کله نه به اوده شو نو د دې روژه به شروع شوه. د شپې خوراک، د شپې اهل سره ملاویدل د خوب نه وروسته اغه بالکل جایز نه و. الله رب العالمین په دې آیت باندې: احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم. دا شپې د اهل سره ملاویدل، خوراک کول، هغه مشروع او روا کړل. بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مشروعیت سره سره په دې پښمنی په خوراک باندې حکم وکړ او وی فرمایل چې: تسحروا فإن فی السحور برکه. تاسو پښمنی کوئ، یقینا پښمنی کې چې ډیر برکت دی. برکت همدام دی چې د الله د رسول صلی الله علیه و آله وسلم حکم دی، او د الله د رسول حکم عملی کول یقینا په خکلی برکتونو باندې مشتمل وي. دویم دام دی چې د دې په وجه باندې بدن ته قوت حاصل شي، بدن ته آرام حاصل شي، نو بیا ورځ روژه نیول آسانه وي. نو همدغه وجه ده چې پښمنۍ کول هغه یو بهترین عبادت دی. خپله کله چې سړی راپاسیږي، په کار همدا ده چې عمده نیت وکړي چې دا د الله جل جلاله د رسول صلی الله علیه وسلم حکم دی، زه د دې حکم د عملی کولو د پاره پاسیږم. نو دا نیت او اراده دی وکړي چې د الله د رسول حکم دی: تسحروا فإن فی السحور برکه. په دې بنیاد زرا پاسیږم. همدغه رنګي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې په ترغیب کې فرمایي چې د اهل کتاب په روژه کې چې د پښمنۍ نشته، نو تاسو پښمنۍ کوئ چې د هغوی سره مخالفت راشي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: فصلو ما بین الصیامنا وصیام اهل الكتاب اکلۃ السحر. امام مسلم رحمه الله دا روایت نقل کړی دی چې زمنګا او د اهل کتابو د روجې تر مابین فرق د پښمنۍ خوراک دی چې مؤمنان په خپل روجه کې پښمنۍ کې خوراک کوي، او هر چې کفار دي هغه په روجه کې په پښمنۍ کې خوراک نه کوي. اهل کتاب روجې نسی، لیکن اسلامی آداب د هغوی نه دي. نو یو په هغه کې دا دی چې هغوی پښمنۍ په روجه کې نه کوي. تاسو یې کوي، یعنی تاسو پښمنۍ خوراک وکړئ تر څو پورې چې په ورځو کې تاسو ته تکلیف نه وي، او قوت او طاقت سره د الله بندگی وکړئ. همدغه وجه ده چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم
په دې باندې حکم کړی دی تاسو پښمنې کوي. که نور هیڅ یو انسان پښمنې کولی نشي نو یو ګټ اوبه چې ادا کې هم پښمنې ادا کیږي. او دا حکم د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په یو ګټ اوبه عمل خوسکاک باندې هم د الله د نبی دا حکم عملی کیږي. حد اقل د پښمنې کمتر حصہ کمتر مرحله هم دا ده چې یو سړی یو ګټ اوبه کې د انسان پښمنې کړی دی. څرنګه چې حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي تسحروا ولو بجرعه ماء پښمنې کوي ولو که یو ګټ اوبه هم وي. ولې دې کې فائده ده؟ فإن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. الله رب العالمين او دا الله ملائکی پا پیشمنی که انکو انسانانو باندی صلات وی. ابو العالی رحمه الله اغا فرمائی چی دا الله صلات پا بندگانو باندی صده وی ثناؤه علیه فی الملئ الاعلا. دا الله صلات پا بندگانو باندی داده چی الله پا ملئ اعلا دا ملائکو کی دا دی انسان مدحا دا دی صفت دا دی ستائنو کی چی گورا زمان یو بند دا د الله دی طریقې بندګۍ سره بالکل حاضر دی او الله جل جلاله بندګۍ کوي. نو الله رب العالمین د هغه انسان د نیکو تذکره د مدح او ستاینې تذکره په ملئ اعلا د ملائکو کې کوي. کوم یو انسان چې هغه پښمنی ته راپاسیږي بل د الله ملائک هم پې صلات وایي. او د الله د ملائکو صلات دا دی چې انسان د پاره دعا غواړي چې یا الله ته دی انسان باندې رحم نازل کې الله دی ته مغفرت وکې د ستا د بندګۍ او ستا د عبادت د عملي کولو د پاره راپاسېده. مخکې مونږ عرض وکړه چې د پښمنی اقل حصہ کمه حصہ هغه هم دا ده چې سړی یو ګټ اوبه اسکی. عبدالله ابن عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه هم دا اقل او ادنا مرتبه ذکر کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تسحروا ولو بجرعه مما. تاسو پښمنې کوي که نور هیڅ نه ملاویږي یو ګټ اوبه هغه هم کافی دی چې تاسو پښمنی د ادا عبادت او د پښمنی ادایګي په هغې باندې وکړئ. د پښمنی وخت هغه خو د شپې په ټولو حصو کې په هر وخت کې کولی شي چې اوده شي او د هغې نه وروسته راپاسیږي. لیکن بهتره حصه یې دا ده چې د شپې په آخرنۍ حصه کې وکړي او څومره چې وروستوالی په پښمنی کې وشي هغومره بهتري ده. دې وجه نه زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه فرمایي تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام الى الصلاه. من در رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره د پښمنی خوراک وکړه. بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم سره موږ مانځه ته پاسېدو. صحابي ته پوښتنه کوي کم بین الاذان و السحور. زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پښمنی خوراک او د مانځه تر مابین څومره مسافه وه؟ هغه جواب وکړه قدر 50 آیا. دومره مسافه وه لکه یو سړی چې 50 آیاتونه د قرآن کریم تلاوت کی. دومره رستواله به سړی کوي. ډیر کرتی روژه دار ورونه راپاسیږي په نیمه شپه کې پښمنی وکړي بیا د هغې نه وروسته اوده شي نقصان دوه نقصانونه ورته ورسیږي. یو د سحر مونځ ته یا راپا نسیږي یا ته د سحر مونځ بوج او غفلت سره هغه د خوب اثر په دوی کې موجود وي. دویم دا دی چې مده ورته اوږده شي دوی بیا د ورځې اوږې شي د هغې د وجه نه او د نبوي ارشاداتو مخالفت هم پکې راشي ځکه بهتري رسول الله صلی الله علیه وسلم د پښمنی په تاخیر کې ورکړې ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بهترینو سنت او رعایت باید وکړو په دې وجه باندې چې مونږه روژه کې هغه ښکلي فایدې هغه اعزازونه او شرفونه هغه مناقب حاصل کړی شو کوم چې قرآن او سنت د هغې په باره کې تذکره کړې ده. او دا هله چې د روژې په هر یو جز جز کې هر یو وقت وقت کې مونږ او تاسو د الله رب العالمین د رسول بهترین نورانی طریقې عملي کوو.
د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو طریقه په پښمنی کې هم دادا چې یو سړی د پښمنی خوراک کوي سکاک کوي جام یې خلی ته جکړه دی په دې وخت کې اذان وشو د الله د نبی حکم دی چې دادی اوبه اوس کی د لوخه دی نګری د الله د نبی حکم دی چې دادی اوبه اوس کی د لوخه دی نګری رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نا ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت نقل کړي چې امام ابو داود دا روایت په خپل سنن کې نقل کړی دی چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې کله اذان وشي او انسان په لوخه په لاس کې نیولې دی دا لوخه د دین نه تر څو پورې چې دا خپل حاجت د هغې نه پوره کړي وجه هم دا ده چې که یو انسان په داسې حالت کې روژه کې داخل شي چې هغه پښمنه پوره انداز کې کړه نه وي نو بیا وروسته روژه کې د الله صحیح انداز کې بندگی کولی نشي دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شفقت حکمونه دي چې خپل امت باندې کړی دي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امت باندې په خپل امت باندې ډیر زیات مهربانو قران کریم کې الله رب العالمین فرمای ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم نبی صلی الله علیه و آله وسلم په مؤمنانو باندې د مؤمنانو د نفسونو ډیر حقدار او ډیر مهربان دی ځکه د انسان نفس انسان لره هغه څه ترا کش کوي چې د انسان پکې ابد الاباد نقصان وي هلاکت وي تباهي وي خسران او تاوان وي د انسان نفس انسان لره جهنم ته کش کوي او محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم هغه لره جنت طرف ته راهنمایي کوي جنت طرف ته نبی صلی الله علیه و آله وسلم کش کوي ځکه د الله د نبی هر سنت هر یو طریقه هر یو کردار انسان ته د دې باعث جوړیږي چې انسان جنت طرف ته لاړ شي دغه وجه ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې زما مثال دسې دی لکه یو انسان چې ور بلکې په دې ور کې قسمه قسم پتنګان د لرې ځای نه راځي او په دې کې ځان ورغورځي د ور په غاړه باندې یو سړی ناس دی هغه ته نه دا زنده سر دا پتنګان دا حیوانات هغه شړي نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي زه هم دغه رنګ یم چې زه تاسو د جهنم د ور نه منع کوم او تاسو ور ته وردانګئ ما دا خبره عرض کوله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وصال د روژې نه منع فرمایلې ده وصال دې ته ویلې کېدلی شي چې یو انسان روژه ونیسي چې ماخام شي هغه روژه ماتې ونکړي د شپې خوراک ونکړي پښمنې ونکړي او بیا بله روژه ونیسي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العالمین د عبادت طاقت ورکړو اغه به هم دی ترتیب باندې روزه نیولا روزه به اونې ولا پښم روزه ماته به اونکو د شپې خوراک به اونکو پښمنه به اونکو بل روزه به اونې ولا او داسې مسلسل صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هر کردار کردار هر قدم قدم هر وقت وقت د هغې پوره پابندی کوله د هغې ښکلې تابعداري کوله صحابه کرام لم د الله بندګۍ په دې طریقه باندې ډیر خوند او مزه ورکړه چې د الله د نبی دا طریقه هم باید موږ عملي کړو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې تاسو می وصال مکوي لا تواصلو تاسو وصال مکوي نبی صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرام او فرمایلی یا رسول الله انک تواصل د الله رسول ته خو وصال کې من خوخه غنو چې ستا په نقش قدم پسې در روان شو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې کلا هم دا خبره واوریدلا نبی صلی الله علیه وسلم ته او فرمایل انی لستک هیئتکم زستا سو په شانته نیم صحابه کرام ډیر شوق او مینو نه چې زمنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کردار تابعداري وکړو نبی علیه الصلاة والسلام هغه ته یو د صحابه کرامو ته یو ادب ورکو یو زجر ورکو
یو ورځې وصال وکړه، بیا یې وصال وکړه، په درېیمه ورځ باندې میاش ولیدلی شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې که میاش نه وی لیدل شوی نو ما به بار بار تاسو باندې هم دا وصال کړی وی. یعنی نبی علیه السلام په خپل دې کردار باندې صحابه کرامو ته یو ادب ورکو چې داسې کردار وکړي. همدغه وجه ده چې د محدثینو رایه هم دا ده چې وصال په روژه کې منع دی. که د یو انسان ډیر شوق کېږي چې زه وصال کوم تر پېشمنی پورې د خوراک نه کوي، لکه څنګه چې شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحمه الله ذکر کړی او دا روایت راوړی دی چې وصال تر پېشمنی پورې مستحب دی. فرمای فایکم یرید ان یواصل فلیواصل الی السحر. کوم یو تاسو کې چې اراده لري چې هغه د وصال وکړي تر پېشمنی وخته پورې د وصال وکړي، نو د پېشمنی د ښکلي آداب نبوي آداب باید موږ په هر یو وخت وخت کې په هر یو روژه روژه کې مراعات کو، تر سوچ اغه خولي آثار اغه خولي ثوابونه حاصل کو کوم چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د هغه خبر ورکړه دی. الله رب العالمین دې مونږ او تاسو ته په نبوي ارشادات او د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا